هيا تا منظور اول خش الاغلاص بيا درتا تسقم هو مياش دير كدا باغي نفس مياطا سهيله او سجمري ما غا خبر على ايتس دجل تتاك باندي نخوز مو بخبرو كش تبدل راغله دي ده كان ترختيار خيالي هم دا كمياش تول بي هم غا رختيوي هم كمياش بس يوم ما رختيوي ده كتولو مجل مو برا مختيار دي ده كتولو مر بهار عمر اختيار دا ده رختيانه يا دري خلق دا صرف ذا پیغام نہیں کہ اندر پوسٹ پا خبر شو چا زمان پوسٹ دل شو چا جو کہ تیا پجلونو پوسٹ دل دا سر خیر دا در کسن او تلو دا پل حق تلو دا پل حق پوسٹونو دا سمجھ لے لو یا پرغلو شو دا دے نا خاری دا دی مس کر دے تاریخ دے ہم پرو تے ایندا ہم دا تاریخ تے نو پد خبر باندے دا امن دا پارا او دا تر حاضر مخالفت او دا تر حاضر شکارا او دفتر هاگری پک چه چمره هم مددگار خلق ده داغ مکتور پشکاره کرده ده هم داست پشکاره با دوی پر مخالف سمت کشه زمان کمزین روان بی بولسون با خلق با پدیر پو حول بی چه ندوگو خلق و ملگردیا چه پا کم خواکشه هم که دا پاسر که دا یو جن ملگردیا ده نوم ندیگی جن ده خلق و ملگردیا لره کرده هم ده لره کوی هم پی تی ایم دا وکړل چې هغه ځوانان د فاټه چې هغه به خلکو کله به څو چا به ځنه داعش جوړولو چا به ځنه څه جوړول چا به ځنه جاسوس جوړول چا به طالب نن پی ټی ایم ځان ته ټول راټول کړي دي څوک ته هېڅ نشي جوړولی نن دوی د خپلې خاورې دپاره ولاړ دي نو دا به مونږ به زمونږ تحریک به په دغې شان جاري وي او که څه هم مخته راځي او که کوم قسم ستونزې راځي زمونږ موقف د رښتیا موقف دی که دوی راته خوږې خبرې کړي ما ته په پنډې پیسې او بنګلې او بل شی ونیسي یا ما ته جیل ونیسي په دواړو حالاتو کښې به زه د حق سره ولاړ وم د دغو شیونو سره به نه زه نه زما ملګري زندان ژوند په حوله ووایه دا څنګه وو کله چې ما په فاټا کې دننه ژوند تېر کړی دی فاټا کې چې د ریاستي ادارو لخوا زما کور زما وطن څومره ډنګ شوی دی زندان څخه نه شایسته پاک د زندان دیوالونه پاخه د زندان روف مټیریل زندان دننه سامان چا نشو غلا کولی زما وطن او زما خاوره په زندان نه هم بدتره شوې وه هر شی یې ورک شوي وو هر شی یې پټ کړي وو په زندان کې دننه لینډ ماینز نه وو زه په خپله خاوره به چې تلم د لینډ ماینز خاطره ده په زندان کې د چا یعنې څوک بې ځای تا ته نشول در وغوښتی دروازه به په هغه بل کړي خو په کورونو کې مونږ ته داسې راوړي نو هغه عمل چې زمونږ په عامو پښتنو وطنو کښې سپیشل د جنگ ځپلي پښتنو کې ریاستي ادارو یا د هغو په لرې خلکو د عام ولسونو سره روان کړي دي زندان ته هغه نه د ډوا هم ډېره مهرباني چې د مظلوم ولسونو تر خپله حده پر وسه شریک بابا نوم د لوی واکمن چې بخشین کوي مهربان دی میر مشهر د میش په منځ کښې نو صحیح بېشکه چې هغه هو د غم رځې وې نشته څغل ماشوم هغه ګایي دغه مو نه ویرېږي مونږ یو شعر ویلی وو هغه وخت کې دا من په لاسونو کښې دا تورې حد کړۍ د تل د پاره ماتې کوي مغرورې حد کړۍ نو ماشاءالله نن هغه حد کړۍ مو تېر شوې دي د پښتنې په منډه باندې ملګری خبرې درته کو خو میږ اول د تلاوت کلمې پاک د پوره ادریسه بلنه ورکوي چې تلاوت یې
خبره ده اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ان عادینا کالکوثر فصل لربک وانهر ان شانئک هو الابتر جزاک اللہ اس دغ تلاوت کلام پاک نہ بعد میر ډیر محترم مشر صمد جی ته بلنه ورکوي چې دای ته تر خپل خیالات احساسات شریکو دینه ورکوي بسم الله الرحمن الرحیم تفصیل سره مشر ډیر د خوشی مقام ده چې مشر نن د میش پمان شدا خبره دی در سره کوي دایو در سره کوي خبره یو خبره باندې میش ته ټول فخر کوله شي چې نونو کلا چې منظور تا لوس وچدل یا سات لوس په بندې ششل د هغه ورځ نه هغه د عمل د قوم خالي صرف داسې په پښتونخوا شي نه په جنوبي شي نه په پاکستان شي نه په ټوله دنیا شي خاص کر لارو بر افغانانو چې کوم رد عمل په بندې وشکوراک وی شوی د هغه وخت نه دغه ظالم ریاست هغه چې کوم خوښه کړې وا هغه لکه په تزلزل سره ونه شوه او لکه له پخورو د په هغه بندې خفاو چې دا مې وکړل څه باقی چې کوم کوم ریسپانس ورکړ چې کوم تربیت پی ټی ایم مشر د پښتین قوم په دلاند وخت شکړه دا اکثر مشته دا خبره کوي چې لکه په پی ټی ایم شي نظم نشته تنظیم نشته پشه یا نظم و ضبط نشته پشه دا خبره مش کوي خو دا خبره نن فخر سره مش کوي چې په دا دوه کولې شي چې سمرا تربیت پی ټی ایم منظور پښتین د قوم ته ورکړه دا آ د دو په گرفتاری شي عملی طور باندې پښتین قوم جواد کړ دنیا ته یې شکورا کړ چې څومره محنت او په کومه طریقه باندې لکه پی ټی ایم منظور د خپل قوم تربیت کړه ده ریاست ویلې په دا باندې خفا شو وجه سوه ویلې په باندې پخور شو دا پته ورته ولګېدله چې منظور چې څرنګه د جیل نه بار و په نه ډېر خطرناک ته لکه سم سړی کمیشچرې په جیل شو اوسوته بیا منظور ډېر خطرناک ته په جیل شې دننه په نسبت د خلاصولې باندې بیا به هر حال د انقلاب دا په داسې تکلیف ورسي په داسې جیل ورسي په داسې لکه نیره هر قسم حالات په شتلای شي انشاءالله په پښتنو قوم دا ثابت کړه چې کومه نمونه حالات ار دریمي سمرا د جبر د ظلم لکه سمرا په دې وخت ترسي په میر باندې درای میر جبر د شکوا شي او خپل مشر میر د یو سکند ته پورا جیل ته زندان ته تکلیف ته یو کول نه شي ایوه خبره بیا وکړو چې اکثر د میر په جلسه شي ډی خان په جلسه شي ما کړی و چې دا په جلسه شي میر د پښتنې د هغې زړور مشرانو خبره کوي چې لکه بچا خان 33 سال تیر وي خان شاهد 30 سال تیر وي ډېر زیات جیل یې تیر کړی و خو دا خبره زه کوم چې هغه ډېر تکړه مشران وي ډېرې حوصلې وي میر 30 سال و 33 سال میر صبر نشي کوله میر د یو سکند ته پورا خپل مشر بخشله نشي بچا خان دغه د خدای یو بخشي خان شهید دغه د خدای یو بخشي هغه ډېر صبر خلکو هلکه ډېرې حوصلې وې امیر د دغه موجوده وخت دغه نسل دغه قوم دومره ډېر صبر رانشته او دومره ډېر لکه دغه ظالم ته و رانشي کوله بیا وې زه دا ویم چې وینیو جیل ته یې وچو ظلم یو سره وکړو زیوتای یو سره وکړو خو دا خبره ده چې که بیا داسې حرکت وکړو انشاءالله پښتنو قوم رد عمل وې په دا نه زیات وي سخت وی وی او کام وی نهی اتو سے چولی بیا یو دینا شکریا او گمان مکڑا چه داسه پاسانا بمی چوب کڑی او تا راوڑا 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 نور نور حد کڑی او وقت کام دا میر دا توس پا مانس که خند نجوڑی ری مشر چه پارین سوی لیوی او نن هم آغا شاریکا وی دا دنیو سارا و دا دخبوم سارا دا دخپشتینی لس سارا او نو میر دیر مختارم مشر تا بالا نویر که وی چه دا خپل خیالات خپل احساسات دا توس سارا شاریکا Bahadur Pashtun Manzoor Pashtun Manzoor Pashtun Pashtun Bahadur Pashtun Manzoor Pashtun Manzoor Pashtun Pashtun Bahadur Pashtun Manzoor Pashtun Manzoor Pashtun A'udhu billahi minash shaitanir rajim Bismillahir Rahmanir Rahim Shaksum raha Nust malgari di یا دا د مختلف علاقه کې په ژوندې بانه باندې چې د پیرنګیونو په ژبه کښې لایو ویډیو ورته یي په هغه باندې کسي دغې ټولو ته د زړه د تله سلام کوه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زه په نیت کمی ونه که په داسې ژبه وژغږه چې ټول پښتانه پرې پوه شي
تو سے دے اجازت آئی د ټول پښتون افغان ملت ملګرو یو قوم وی یو ملت وی قوم چې سره دوا ځکه درې ځکه د دوی حالات سره بدل شي ملت چې په سل ټکوډه واچوي هغه حالات نو سره بدل شي ما ته یاد دی چې کله د کابل او د ویش بازار کاروبار خو روغ وو نو زمونږ د وطن د خلکو په پوله دیخوا کاروبار روغ وو خو چې کله هم په کابل او کندهار باندې چا بمونه اچولی دي او لیکل یې کړي دي چې کابل مست بی برن د پښتنو تاریخي ښار د خامخا اوس بدل کیږي د هغې اور لمبې زما په وجود هم بدل شوي دي پولا پټۍ کرښې دغې دا کام سره بیل نه کړ زمونږ حالات یو دي یو قسم حالات په اتفاق لرې کېدلی شي او خبر شوما ملګرو راته وویل چې کله دوی زما لاسونو ته د فخر او اعزاز زنجیرونه راواچول نو پښتون کام هغه که په لر دی که د بر دی هغه په یوه نه یوه طریقه چا په احتجاج چا په جلوس چا په سوشل میډیا چا په میډیا چا په وکالت چیرته استاد بیا خپلو شاګردانو ته کیسه وکړه نور واسط یې نه وو څوک افسر و دا کیسه خیر زه نه کوم هغې هم په خپله طریقه خو پښتون کام ما ته په دې دې وخت چې کوم مینه راکړه هغه مینه نه وه یو احساس و یو فکر و یو ډاډګرنه وه یو اعتماد و یو منډیټ و اصل کې دا مینه دا منډیټ دا احترام دا د منظور نه دی شوی ځکه چې که د منظور کېدلی دا به د منظور د وجود د وجه وه چې غټه به ډېره دا به د ده د پیسې د وجه وه چې ډېر مالدار دی دا به د ده د عهدې د وجه وه چې دا کښې پلانکۍ یا وزیر دی یا هغه دی یا دغه دی یا منیسټر دی دا به د ده د بل شي وجه دا د ذات نه و دا منظور ته احترام اصل کې منظور ته احترام نه و دا هغې فکر هغې سوچ او هغې جدوجهد ته احترام و کوم چې د منظور او د منظور د خلو نه راوتل کوم چې د دوی لاسونو قدمونو فکرونو لیکلو ویلو بیانولو د ترهاګرۍ ښکار پښتانه ترهاګرۍ او د ترهاګرۍ په نام وژلې شوي پښتانه او د دوی سره چې کومه ډرامه وشوه مونږ دا وایو چې دې ډرامه ته د پای ټکی په خاموشي نه کښېښل کېږي مونږ همیشه دلته په خوږو نمونو باندې خلک دوکه کړي او خپله فایده رانه وکړي او مونږ تباه کړي مونږ دلته کله د جهاد په شان عظیم نام راته واخلي کله د پاکستانیت په نام باندې کله د دهشتګردۍ ته شکست ورکولو په نام باندې او تر ټولو غټه خبره د امن په نامه باندې ملګرو تاریخ پوهان کم خلک به ناست وي ځکه چې زما ځوانان زما د وطن ځوانان دوی د تاریخ نه لرې ساتلي دي دوی ته یې صرف څو مخصوص سړي ورښودلي دي چې د دوی په تاریخ شې د هغې نه علاوه نور څوک وینه د قاید اعظم د اقبال او د سرسید منله نور څه وینه د ده تاریخ هغه یې ټول ورزده کړی دی په ده یې نور تاریخ نه دی لوستی خو دا درته وایمه یو دور و پنځلسمه څوارلسمه صدېره لاره روان و چې پیرنګي دنیا ته مختلف ملکونو ته ننوتلو
چې زه تا ته تهذیب در وښایم ته تهذیب یافته نه یې ته سوشل نه یې ستا ناستای نه دی ټیک ستا نامونه نه دی ټیک ته خوراک نه شي صحیح خوړلی دا تهذیب په نامه نام دا تهذیب و کار یې د لوټلو کولو غلا کوله په خوږو خوږو نامونو باندې خلک راځي زه خبره نه وژدومه یو کتاب دی جبریل لیکلی دی 100 ایئر آف سالیټیوډ دغته دا نوبل پرایز ورکړو زما شوق پیدا شو چې یاره دا یوه کهانۍ ده او په کهانۍ باندې خلکو ته نوبل میلاو شو کتاب شه به څه وي نو کتاب چې ما کتل هغه یوه ستوری کوي چې داسې یو کلی دی زه لنډه درته بیانومه دوه منټه دا کلی ایخوا دیخوا چیرې تللي نه دي لیدلې نه ده دنیا یې نه ده لیدلې ده تا د مارچ د درېمه میاشت کښې خانه بدوش پاونده ټایپ خلک راځي چې تیریږي نو د ځان سره د خرڅولو څه سامان راوړي نو هغه چې کوم ریټ دوی مشوره سره وکړي چې هسې خو دا خلک نه پوهېږي نو دیږي شا یعنی ګیلس ته به نام ورکړو د سرې زرې ګیلس نو ده خو سره زر نه دي لیدلي نو په ښه ریټ به لاړ شي خلک به پر نو یو ځل چې راتلل دوی سره هېڅ نه وو نو دا په ګلیشیر شي چې کله د برف تودې کلکې شي دا یې راواخیستلې او سره وویل چې خلکو ته به ووایو چې دغه سپین کیکونه دي ټیکټ به پې ولګوو چې څوک لاس پہ لګوي لس روپۍ مثال درکوم څوک یې چې ګوري 15 روپۍ کلی ته چې راوړل کلی خلکو لنډ جوړ وو او تا په سپین کیک لاسونه ولګول تا ولې دغه دغه په دې نامه باندې وایي شتګردي ته شکست ورکوم خلک راغلي دي موږ دا دنیا نه خبرو خلکو دا دنیا نه ناخبرو خلکو وویل چې که په رښتیا دهشتګردي ده که په رښتیا دهشتګردي ده آخو 15 کاله 20 کاله پس پته ولګېدله چې احسان الله احسان یې ډارلینګ دی نن تر اگر ده ډارلینګ دی دا یې نن نه دی زما په شان په دې معاشه کښې تاسو وخت تېر دی د دغه نه مونږ خبر نه وو دا ډارلینګز چا روزلي دي د دغه یوه یوه خبره مونږ جوته کړې ده غل ښکاره شوی دی خو په غله کې زور دی اوس زور راسره ازمایي دا زور ازمایي مونږ به وو یا به نه وو د الله ذات ګوا دی د الله په کلام قسم ورته کړم چې شکست به خوري شکست به خوري خو یوه کیسه ده پکې دا چې په ما ته څومره تکلیفونه زیاتوې دومره به یې سخت دومره به یې رد عمل سخت وي دا په مونږ چې لا اوس هم جیلونه را روان دي ملګري مو کله په خړ کمرو په بل ځای کې شهیدان کېږي ما ته داسې معلومېږي چې که مونږ تیار نه یو خدای پاک لا نور هم سره باندې ویني د ده سره د ټکر اخیستلو فکر به مونږ ته د خپلو دردونو نه راوځي په خپلو هر هغه زخم هر هغه درد چې په دې خاوره یې دای مونږ ته په مختلف شکل شي راکوي د جیل ماته نه دی راکړی ځکه چې د ظالم ته پته ده چې په جیلونه باندې منظور نه پریشان کېږي ته صرف پښتون کام من پرې ته افشار کوه چې ته زما پاجوه ته هېڅ نه شي ولی خو زه ستا منظور ته چې کله مې خوښه شي ویره شي پښتون کام ته یې دا احساس ورکوه چې زه طاقتور یې ته کمزوره یې زه اکا یې ته غلام یې چې څومره هم دا احساس ته زیاتولی شي زور ورکه زور ورکه زما اتکړو ته زور ورکه زما جیلونو ته چې دا کام وطن بچی بچی دی په یو یو چل او بیا د هغې په طرف راوچتلو ته سم تیار شي دا تا په پی ټی ایم پسې نه ده راخیستې دا تا په ځان پسې راخیستې ده سړی چې ډېر تنګ کې دیواله ته ولګېږي په دیواله نه بعد بیاستي د شاه تک نه وي ځای بیا یو اپشن مې په مخ به درځي پښتانه ذهني هر څوک به ډایرکټ نه وي تنبولی مونږ پښتون یوه داسې کمیونیټي یو
یودا سے سماج یو چې پدا کې په یو ځای کې هم د یو پښتون سره ظلم کوي مونږ درد په هر ځای شي محسوسو نن کا عدنان شنواری دای په ولکه په جیل څه د دغدغه هم نه خلاصوم نن کا په کوټه کې د مکا کلی یا په باجاوړ کې ته مزایل د خلکو په کورونو ولې یا په بل ځای کې پښتنو ته څه تکلیف ورکوي دا مونږ ټولو ته تکلیف دی او دا به زیاتیږي زیاتیږي دا به مونږ راویښوي دا ویده زمری دی ویې ټکوه ورکه څو لاتې همدا لاتې اصل کې زمری ته نه دي ځان پسې راچګوي ملګري په غوږ کې راته وویل چې ډېرو خلکو ډېر همت کړی دی شکریا یې چې ادا شي د ځان شکریا څنګه ادا کېږي ما ته دا چل نه راځي دا کار زما ځان دی دا اشرف غني نه راواخله د ټانک تر ټایګري پورې چې څومره پښتانه دي مونږ یو قام یو یو وجود یو او د ترهاګر ښکار خلک یو د دنیا خپله هوشیارتوبه د عقلمندي یې دا یې په خرس وره کړې ده عقل او بیا په خرس وره شي په غوایس وره کړي دا غلط طرف ته نه ځي دنیا کتابونه ولوستل ټکنالوژي یې جوړه کړه او زما په بربادولو باندې پورې کړله دغه ریزلټس به ټیک نه وي مونږ نه دي هیر فیرنګي هم چې په دې وطن کړي دي څه نن سل کالونو نه زیات ووتل فیرنګی نشته خو چې د تاریخ یوه یوه پاڼه اړوم زما په باباګانو زما په وطن څه تېر شوي دي هره یوه جمله یې معلوم شوي دنیا دې معافي وغواړي هسې نه چې ټول عمر به پښتون داسې خوار وي یوه ورځ به راپورته شوی وي زورور به وي ویټو پاور به وي یو شوی به وي بیا به ریزلټ ټیک نه وي د میرانشاه بازار نړیږي د میرانشاه خلک احتجاج کوي لاهور والا وایي دا بد کوي وروره که ستا لاهور چا ړنګ کړل او بیا یې احتجاج دې کولو لري چې مه کوه بیا به ګیله خو نه کوې کیسه دا ده چې ته ما ورځ په ورځ ځان نه کام یادوم ورځ په ورځ کام پیاوړی کوې په سر یې تېروې مونږ دلته په دې خاوره باندې ډېرې نتیجې لیدلې دي زه خو وایم مزید پښتون کام دې تجربه نه کوي مزید تجربو ضرورت نشته یعنی دا شعور او دا پوهه دومره مه منګه کوئ چې ته به یو ځل د خپل کور نه مړی اخلی بیا به پوهېږې تا څومره منګه څومره تا شعور مونږ ته ډېر منګه پرېوځي ډېر زیات قیمت ادا کوو د شعور زه خو وایم پوهه شئ تکړه شئ پښتو او پښتونوالي او د پښتنو روب دا که دروغ نه وایم خدای دا وکړي چې دروغ وي هغه ختم شوی ده دا روب دا چې چا ختم کړی دی هغه په مارې کې رانیول دي په دې سره بحال کېږي دغه بله لار نشته په دې دنیا کې مونږ د عزت ژوند تېرول غواړو مونږ انسانان یو د پنجاب سره دا خبره واروئ دا پنجاب سره دا نسل په بنیاد دا رنگ په بنیاد دا غستلو په بنیاد دا خوراک په بنیاد دا ناستی پاستی په بنیاد زما عزت مشکور هیڅ نفرت نه کوم دنه څنګه شکل خدای ورکړی دی دا یې هم انسان دی خدای ورکړی دی زه انسان یې خدای راکړی دی دته خدای په خپله ځمکه څه ورکړی دی انسان دی خدای ورکړی دی زه دای د ځان په شان برابر انسان شمارم قط یعنی خپل آقا نه منم قط یعنی زه د ګناه نه منم
هر پشتون با هر پشتون منظور پشتون منظور پشتون نو دا ویم مونږ د تعصب په بنیاد نه راپورته تا ته خدای غنم در دی خدای دې در ته سره زر کی ما ته خدای پخ پخ پله خاوره سره کړی دی ما یې را نه وړه ګیس د کرکټ ریفاینری فیکټری په فیصل آباد ورته ولګوا بجلی د پښتونخوا دی او بیرته په پښتونخوا په نوناسته که په څو روپۍ یونټ پرې خرڅوي اوبه د پښتنو دي ټول یې ځینې بل خواته بوځه چلغوزه د پښتنو دي ځینې یېسه تا ته خو صرف یوه منډۍ نه در پرېږدي تا ته خو منډۍ نه در پرېږدي په واڼه کښې د مڼې کیلو په پنځلسل روپۍ وي خو دا ته د پښتنو علاقه ته نشې وړلی دا به لاهور ته ځي لاهور بیا بیرته ستا پښتنو ته په یو نیم سل روپۍ کیلو رالږي ځکه خو زمونږ خلک په روزګار ښه مسافر دی ورا په دې دنیا کې دېرش ملکونه داسې دي چې په یو کروڑ نه آبادي کمه ده یو نیم کروڑ پښتانه مسافر دي په دې ښارونو کښې چې څوک پلش وایي په بله ژبه چې خبرې ورسره ونه کړې پښتو ور وایه بل څوک نه دي پښتانه د خلکو څپلې پلش کوي نن هغه وطن چې د وسایلو ډک دی اوس بویا ممدخیل د سرو زرو ډکه ده یو ځوان چېرته دی د وزیرستان دی په دوبۍ ښې ژاړي وایي ټوکه خلکو پرې کړې ده ما ویډیو لیدلې وه ژاړي وایي نوکري نه موندوم نورو ټولو ځوانانو موندلې دي ما نه ده ته به یې ګورې مونږ یې ګورو د سرو زرو د وطن د چلغوزو د وطن نه سړی تللی دی د تیلو پټرولو په وطن ښې ژاړي چې خدای پاکه خلقو د خپل د شګو وطنونو نه جنت جوړ کړی دی زمونږ د بدر زمونږ د رازمک زمونږ د زیارت زمونږ د سوات زمونږ د تیرا په شان د جنت وطنونه دوزخ جوړ شوی دی پښتنو نور مزید دا ځانځاني تا نشي خلاصولی څه درته وایي مړ به شي ما پی ټی ایم ته ځه هلکه خپل کار کوه روزګار وکړه دا تا ستا په روزګار د ده زړه نه دی باد که په روزګار دې زړه باد وایي ستا د خاورې وسایل بیا تا ته درکړی ستا د خپل د کام د اتفاق نه د شاته کوي هغه ته دې تمبوي وایي تا ته خو ما روډ جوړ کړی دی دا روډ دې خپل تګ راتګ ته جوړ کړی دی ما ته دې جوړولی په 1947 خبرې جوړ کړی وایي وایي ما خو کډټ کالج جوړ کړی دی ٹھیک تا کریڈٹ کالج کو تو زمونگ تعلیم یافتہ خلقو نا کپتنان جڑاوے تا یونیورسٹی والے نے جڑاوے چیز اعلیٰ تعلیم حاصل کم داغا لیمیٹڈ محدود یو جال چیز ترقی پا نام یادی ری دا جال ستا دا قبض کولو ستا دا مزید غلام جوڑاولو دا پارا گئی زخپل روزگار شوی نما زخپل تعلیم نوی نما زرون سوی اما ستا خبرې زما د ملګرو په شان باشعور خلکو مخته هسې مسخرې دي څومره مسخرې وکړې هغه یې ځکه کولی شولې چې په مونږ کې پوهه نه وه ما همېشه ویلي دي زمونږ بې شعوري او زمونږ ناپوهي د دوی طاقت وو نن پوهه الحمدلله نن چې مونږ دلته سره ناست یو د پوهې خبرې سره په یو بل سره هوشیاروو نو په هره طریقه په هر صورت کښې د خپل وطن دفاع باید وکړي ما چې راوتم څه نارې مې ولګولې ملګرو ویل چې په دې بیا اف آی آر کټ کېږي ما ویل پرېږده که بیا چېرې جیل نه راتلم نو صرف به انقلابي راته راځي د پښتون وطن انقلاب د بیا دومره که هرکلی دومره آسان دی هم نه وي بیا چې هر څوک یې بیا کوي دا وطن دا خاوره دغې ته اوس خلک او په خلکو کې پښتانه په سرونو تېر شوي دي نو پښتون چې یو ځل په خپله خبره وڅدرېږي بیا به پر شا ځینې ځې تاریخ ته وګوري پاتې شوله دی څه کولی شي دا یا زمونږ سره زور ازمولی شي یا زر یا زور یا زر یا جیل یا عهده
یاد کړي بند لا سنا یا خلاص چې پنده دی رب تعالی دې قسم بی چې دای وهر بابا نه وچریږي نه مونږ او ملګری خډا ډا وسې لا خو زمون په فکرونو کې دا انقلاب د 52 انګازې غږیږي نغمه اوس د سورو ورو اورېدل شي چې اوس که نر وي نو غوږونه د خپل شل کې که څه شی اوس که نر وي نو غوږونه د خپل پرې کړي اوس که نر وي نو غوږونه د خپل پرې کړي چې زما نغمه سړه نه شوه تاوده شوه دا ساده دا انقلاب سندره ډېره ورو ورو په بیکګراوند کې غږیږي موږ به پخوا ویل داسې ماشومانو د اسلامي سبق به یې راته ویلو ویل قیامت چې راځي نو داسې یوه څه ورته پیکنۍ غږیږي شپېلۍ نو هغه اول ورو ورو وي دا زیاتیږي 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 قیامت دا انقلاب شپېلۍ ډېره ورو ورو غږیږي سنا چې غوږونو ته ورغلې ده دا چې پښې لاسونه وایي په کیسه لږ څه پوه شوي دي نو دا به تیزیږي هم چې څومره دی ظلم زیاتوي دومره به خلک نور تیاریږي اوس خو د ماته د خړکمر شاهدان قرض پرې ایښی دی زه به اوس پی ټی ایم چرته ختموم اوس خو ماته دوانه اوس خو ماته ارمان لوڼي اوس خو ما زما د ملګرو په لا ملګرو تکلیف لیدلی دی اوس خو به کیسه وژدېږي او دا ما نه کړه وژده تا وژده زما خو صرف تا نه 15 خبرې غوښتې ته په 15 نه یې راځي چې کمې که زه بیا ستا په طبیعت نه یم دا به نه کوې په خپل طبیعت راوتلی یم په خپل طبیعت به ژوند کوم که ژوند به ژوند به د پښتونخوا په خاوره کوم که مرګ و دا خاوره زما مور دی په لمن کې بیا خپل وده شم زما سکون به د خپل مور په غېږ کې وي بیا نو ملګرو کې ساره نه وژدېږي زړه مې بلها ډک ته ډېرې کیسې دي پکې د پښتنو ډېرې کیسې دي لاګرې ناسته یو شعر به یې ویلو دای د ده زه به یې دنده نه ووایم بېګا څنګه و بېګا د یار زلفو کې شپه وځم د یار په زلفو کې مې شپه وه بېګا نوره کیسه به درته بیا کوم نو بیا به هم په دې وطنونو دا هوټل چې مونږ د خوراکونو د ګپ شپ دپاره کېناستلو دا نن د وطن دپاره ناستې ته جوړ شوی دی اوس به روډونه د وطن خبرې اوري اوس هر هغه کاڼی هر هغه ونه هر هغه بوټی هر هغه لار هر هغه بازار چې زما د بننګې لمحې لیدلې وې زه به په ده باندې خپل ننګ هم ګورم زه چې جیل ته ننوتم چې داسې چکې ته ننوتم نو باندې غټ لیکلي وي چې پی ټی ایم ما هغه اولدار ته وویل چې جیل دوانونه هم پی ټی ایم شوي دي خدای مو آباد لره خدای مو خوشحال لره ما ته جیل ته یوه جرګه هم راغلې وه قدرمن عزتمن خلق وو خو د دوی خپل وس به دومره وي نو زما سره چې کیسه وکړه ما ورته وویل چې یو کیسه درته کوم که په دې راغلی وي چې د دغې وطن یو سپین ږیری او د دغې وطن یو ځوان دلته په جیل کې دی چې ورسره میلاو شم زنده باد ډېر خوند یې وکړ که ته زما سره جرګه کوې یا شرطونه دې راوړي وي چې په کومه لار راغلی په هغې ځه اگه واده
الله گوا دای په قران شریف قسم کوم چې کز ما بدل ما ورته ویل چې نه پکرم کمپرمایز باندې وزم نه کنسیشن نه بل شای پښتانه ځوانان شته سپین ږیري شته خوندې مندې وکیلان هر شی شته دی او په خپلو ځوانانو په خپل قام په خپل وطن وکیلان هر شی مې پوره باور دی چې دوی به دومره پرې شرایز کوي چې دا کار به کوي. پښتون بهتر پښتین، منظور پښتین، منظور پښتین، نور پښتین بهتر پښتین، منظور پښتین، منظور پښتین. دا ما ورځ ده که نه ویل چې هغه به ستړی شي یوه ورځ. ما ویل چې ستړی شي او دوی غلي ناست څه وي، زما بیا پرې باور دی چې په دې غلیتوب کې څه چل دی ورته زما په فایده کې دی. نه نام دا وایم ډېر ملګري داسې ناست دي چې هغه زمونږ تر مرکز نه او تر لاندې پرې خبر دي چې که زه په جرګو په غاره وتلی وم چې دا شر ته واغه شر ما ته ووایه چې زه واپس لاړ شم، زه په دې نه راځم. او زمونږ یو ملګری په دې شرط نه دی راوتلی، ډېر شکونه په خوا شوي دي. زمونږ یو ملګری هم الحمدلله دا زمونږ تربیت نه دی. د پی ټی ایم په ناستو پاستو کښې چې څوک ناسته پاسته کوي به والا هغه پیاوړی وي، ډارن سړی نه راځي. دې میدانونو سهار سړی ټینګه نه شي کولی. نو ښه باور مو دی په خپل ولس، نه مو دا دنیا په یو ملک باور شته، نه په یوه طاقت، نه په پیسو، نه په مزایلونو. که باور مو دی، که اعتماد مو دی، هغه خپل ولس دی، تاسو یې خپل کام دی. زه د خپل غریب کلیوال او ټول وطنوال په مټو کې دومره زور وینمه چې خپل وطن جوړولی شي. ماښام نږدې دی، د لمنځونو اذانونو ټیم دی. د یو ځل بیا د ټول وطن شکریا او مننه د ځان دپاره یې غږ پورته کړ. او بیا زه دا د تم پښتنو چې ځینې کیسې د معاف کولو نه وي، د احسان الاحسان نه هم داسې خوشې کېدل دا د معاف کېدلو خبره نه ده. د راوانور ارتې تڼې ګرځېدل دا د معاف کېدلو نه دي. داسې په یو ځای شه چې واقعا وشي ټول ورسره کېنئ. او د دې ځای نه زه درته وایم، در نه که په ټانک شه ناسته وه، در نه که په میرانشاه وه، در نه که په پېښور به، د جیل د منځ نه مې هم او د دې ځای نه هم د زړه ټولې همدردۍ په دې شکل شه نه دي چې صرف اخلاقي دي، بلکې وجود به زه د دوی سره پښتونخوا وطن دی خدای پاک خپلواک او داسې ښکلی جوړ کړي چې د دنیا خلک یې د لیدلو په ارمان ګرځي او ارمانونه کوي. زمونږ وطن ته خلک داسې خوشحالیږي وې ذاته لکه څوک چې نن د لندن او نیویارک ویزو ته خوشحالیږي. او انشاءالله دا هیڅوک نه شي درته جوړولی، دا ته خپل جوړولی شي، خو بنیاد بیا پرشته په دروغو، په کمپرومایز، په یره، په ډار، په بخنګیري، په جاسوسي، په خپل وطن پسې ټوپک راخیستل، په دې بنیادونو باندې وطنونه نه جوړېږي، نه د وطن نه په منډو وطن جوړېږي چې څوک ځینې په اسلام آباد کې کور جوړ کړي، څوک ځینې بل په منډې وایي. په منډو قامونه نه دي آباد شوي، په وطن به ورته ودرېږو. که د وطن په ګلونو باندې چا کاڼی راچوه، باید خپل سر ورته ونڅو. دا وطن ګلی ګلزار پرېږدو. خدای مو آباد لره، خدای مو خوشحال لره. ډېره مننه چې ډېر اوږد سفر مو هم ډېرو ملګرو په پښو وکړو، په ګاډي کښې هم داسې و چې د پښو برابر وو، خو بیا هم تل خوشحال اوسئ. ډېر خلک داسې دي چې په پښو خو نه دي راغلي، استقبال یې نه دی کړی، زړونو یې استقبال کړی دی. د هغو هم مننه. خدای مو آباد لره. ډېرې کیسې به رانه پاتې وي، نه به مې وي کړي، کیسه به رانه اوږده شوې وي. زه به چې بیا په بیا خپله کیسه پوره کومه. مننه، ډېره مننه. زه دا اول خو مننه کی د ټولې ملګري بهرحال په دا کې مننه څه شته دی نه ټول یو کې سمې ټول یو شایې یو خبره یو وجود یوه وینه خو چې روغلی دلته د دغه استقبال دپاره بیا اسپیشل مشرون ځینې د لرې لرې نه روغلي، حاجي سامد دی، یو ندیم اشکر صاحب دی، یو نور مشرون دي. د تو ډېره مننه. خو اوس یوه وړه قرباني بله چې د میر مشر هم شاید سړی وي، سفر ډېر و، دا نورې جګې ټیټې هم ډېرې دي.